Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Khyber yo khuli sahar da Peshawar na nekh pane gazmina shams da Khyber tul dun ko tasdi mishi khair aglas waim. Hilalaram tamalaram chi tul dun ki wa rogh jur gai aw khushal abi. Wari zama ustasu ratag ya malgirtiya ya lidil chi kiegi aga pure yo hafta pas kiegi. No aga yo hafta ki je din de der sikiegi der karune bi der faisle kiegi der hal gal hal zali kiegi. Nuzak amay je pe yo hafta ki ډېر څه شوي نو ځکه ما چې تاسو نه تپوس کوم ستاسو هفته څنګه تیره شوه ښه به تیره شوي یقینا او چې په چا ښه نه تیره شوي والله دې وکړي چې ښه به تیره شي او زه ورځ دروز روړو د ستاسو دپاره ولې چې موږ غواړو چې زموږ دروز څومره موږ د دې ورځ نه خوند واخلو هغه مره تاسو دې نه خوند هم واخلئ زده کړې ته هم واخلئ پوهه ته هم واخلئ او څه ناڅه داسې یو ښه خبره موږ وکړو چې هغه د ستاسو په جون کې یو بدلون راولي یو خوږوالی راولي او ښایستوالی راولي نو دینه مخکې چې زه د روز خواله لاړ شم بلې چې روز خسته غونډه کې اکسرسایز بیا راوړې د ستاسو لپاره نو روحي لمین صاحب زه به ستاسو کیمرې ته مخ راوړم بل چې د ډرس پردې دی او یې پردې کټ د نیمې شپې وي که نه نو خامخا زما د ډرس چې دی دا د مسټر جان بوتیک چې اچنی چوک رنگ روډ د پاس یو خسته غونډه کې شاپینګ مال دی چې مختلف برانډز چې دي هغه تاسو هلته ملاویږي هلته تاسو اغېستی شئ او تاسو هم تلی چې د لون ښه خسته خسته سټف موجود دی پاو پہ فوکس نه کری جوتو پہ کیونکہ میں جوتی بھول آئی ہوں مارا نن زما شوز پکور کے پاتی شوی دی روز اسلام علیکم وعلیکم السلام گوڈ مارننگ گوڈ مارننگ سنگے جی ٹول خی تا ستا خورا تا پتا دا کنا اے مجھے ٹول میں ذرم دے دی ٹول سنگے ہاں خیو ٹول سنگے سنگے سکھ شو بیا سیدہ سنگے جی تاسو خی ٹک ٹاک خیریت تے او فٹی ہے سحر شو سحر شو خیر سرا اللہ دیو کی چٹول اور رز اللہ دیو کی ٹول ہفتہ اللہ دیو کی ٹول میاشت اللہ دیو کی ٹول کلونا دے خستا پس صحت و خوشحالو سر دی او روغ صحت او ډیر جون سرا امین سم میں امین امین سم میں امین تو کتنی پوری آئی ہوئی ہے سو ہمیں کتنی آدھی ادھوری آئی ہوئی ہے سو کما نو ما خطا تو ال راز زو کورتا پمنڈا با شوز روڑو خو بیا ہم میچ روان دی نن مینا لک شانتی واشروم کور سلیپر کې زه راغلې دا وګوره خلکو او لک شانتی چې دا تیار راغلې خو ځه خیر دی ګوره د کور شوزم کنټراست کې روان دی جس سیټ ها او برانډ دی برانډ ہے برانډ اخو دې خو خبره نه یې دې مزانه سه خولو بس کنه اچھا روز نه ما غټ ایکسرسایز راکول تپ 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 سحر سحر ما بلکې ما سچي خانه یو خپل فټنس ویډیو خو راټول کړم ډیره زبردست وا هغه خولي ته ډیره وا خبر خطا ور خطا ځکه چې ایکسرسایز ډیر هارد ډیر هارد ایکسرسایز او دا ایکسرسایز چې سوک سوک اوکی زما خیال دی چې هغه به ټولو نظر ویټ لاس کوي ویټ بم لاس کی کوم دغه شانتي خولي بم دوزی او ډیر چې سړی ستړي شي کنه هغه بس هغه وی کوي هغه وی لکه چې بس انف نور لکه نور نشم ایکسرسایز کوله ځکه چې یو خو مینا ګرمي ډیره زیاته ده خدای دې غر کنه کا چې زه د خپل د ټریک نه د ټوله واړو لما نا مینا نه ده دې کې دا سی او چل دې کنه چې دا نیرو دا چې دا بس هغه خبره چې ما بالکل زما دا ایکسرسایز دا هغه د خبرو نه ما بالکل واړ یو بیخي مې په بل باندې بوزي دوی پاس پټي پټي چینج پټي چینج بس دا دا بنن آی ویش کتون کو چې ما دا ایکسرسایز تاسو ته خودلی شو آی ویش خدا دې زنه دې دا برملکی ایکسرسایز دې غي ډریسینګ میسنګ دا هغه ډریسینګ خنه دې بالکل خو زبرد باڈی ویٹ لاس لپاره بهترین ایکسرسایز دې هغه بس ٹرائی کوما چې مینا تاسو ته وکړو خو چلو maybe ka cool issue laka sorry we can't life ka na acha ji mam bas ko roz acha nan razu ji khpal exercise ta awal ba ko warm up che de sahar zamun wa ji awal ba ko to mere dil to kuch ho janda na nahi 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 bilkul nahi honda hai ha ji bilkul pati stepper ka ta se sara nishta don't worry stairs ta sara kur ki laka خیر مخ کی به زمانو کی وو هغه چوکای ټایپ بابا خو بټ ډیر کورونو کې ما اوسم لیدلې دي چشتا بټ کدا پلاستیکو دی نو هغه بتا سو په کارپټیک دی ډایرکټ په فرش باندې دی ځکه چې هغه سلیپ کیږي او خو ریلیکس دا ایکسرسایز پاغي باندې چي دی ایزیلی کې دی شي ٹھیک شو جی وام اپ کو لکشان دی په باڈی وام کو باڈی بر ریډی کو مونږ ایکسرسایز لپاره ځکه چې کله باڈی ریډی نه وي او مونږ یو دم په ایکسرسایز کو نو هغه نه پس مے بی صدا سے انجری مے بی سم مسل پرابلم دا سے سکی دیشی دا چھ دے
زمون آلموسٹ تقریبا ډیر زیات ټایم نشم ورکولې حالکه زما تقریبا 10 ټو 15 منټ شې دي هغه وارم اپ کې لګي بټ دلته دونه ټایم نه نو ځکه ما په دې باندې خبره خو جلدی جلدی اټنه فراق پایا وای نه ہے شرټ خو او د فراق د شکل ما دونه نه ستا ایکسرسایز سي دي تا د انګلیزانو هغه ایکسرسایز ته نشه رسېدي نو نیور مینا یو ټرای مست بټ هاو کده نال اپنے کدے نال میں کرا کلیا نہ جانا ساڈے نال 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 رہیے وے اچھا مینا ایکسرسائز طرف تو ما ٹریک نہ ماڑا وا یو وا وا الے کچی وے ہاں وے اصل ایکس ما تی ویلا کی چاغ دے مین شیر رے کڑے دے کنا اپریشن اے کڑے دے اللہ دے ملشی مطلب باڈی دا فیٹس یادی کنا کنا اچھا اس برازو جی من خپل ایکسرسائز تھا بالکل دغه سه سټریټ پلانک په وی ستاسو جمپ پکوي بیا اپ جمپ اپ جمپ اپ جمپ اپ چې دا چا نی پرابلم دی دا کندو پرابلم دی هغه یی بار دغه شانتي سلو دا سه چا پرابلم دی ودا سه چا پرابلم نشته نیس کې هغه یی بار جمپ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 20 30 repetition 20 lak shanti inhale inhale exhale again 20 lak shanti bya inhale exhale bya again 20 no kam as kam daba almost 60 ta urasi asal ki ma do na gata khalta chole da pade garme ki pade garme ki ha no so kumane do ta pata da ha avda che de da da thais da para der behtareen ho meena da almost کارڈیو کی راضی تھا کارڈیو کی راضی ٹھیک اچھا اس پر ازو مون خپل نیکسٹ ایکسرسائز تھا او دا دے زمونگا ٹمی اوکے ٹمی ایکسرسائز ٹمی ایکسرسائز وِد ڈمبلز سٹریٹ بکینو یس ویٹس ما سردی اپ وی ار ڈاؤن بیک لیفٹ اوکے بیا بیک بیا با فل کینو ہاں بیا با اپ بیا ڈاؤن بیا با بیک سو بیا با سٹریٹ کینو بیا اپ او بیا ڈاؤن ہا پراپر پوزیشن تو گو رہا جی لیگز ستا سو ناستا اچھا دیکھے او ماغا خبرہ چکا ویٹس نشتا نو بو بو تلشتا آگا بتا سو یوز کوئے دیکھے او گو رہے چستا سو آمز نا واخلا لیگز پوری مینا ٹوٹل باڈی او ٹمی چھ دے آگا ورسرا مین ٹارگٹ ٹمی دا مین ٹارگٹ ٹمی دے ٹمی سٹارٹ کو سمرم دا کبر ٹمی دا کلان دے دا لوور بیلی دا کوال لوور دے کا اپر دے دوان پکی دوان ٹارگٹ دی اوکے ہاں مینا کاؤنٹنگ سٹارٹ اوکے 1 2 خو پراپر و کاؤنٹنگ کوي دا نی چا بالکل ریپیٹ شه دے بجلی شارٹ دل دیر دا اڑ خورا لا تاس تڑے کو 4 5 6 کال کوي شه د روز نه ست پوس کول غواړي 7 یا د ایکسرسایز باره کې یا ډایټ باره کې 8 نتا سو کال باندې کوي شه 9 اینڈ د لاسټ ون از 10 اوکے 10 ٹھیک شو دلته چراشي تاسو ته په خپل ائیډیا وشي چې لکه دا ایکسرسایز درد روا سونا لکه اوس دا پر ریپیټیشنز دی اوس دلته فل ریپیټیشنز ځکه نشم کولای زه په خپلم ان کمفورټیبل یم خودی خکولی شي کنه بل دا د ټایم دشته دو نو زه وایم چې کم اس کم کم اس کم چې سلور مین میجر ایکسرسایزز چې دي هغه زه تاسو ته خما فرست ون لیگز پکې انوالو نو که تاسو ته د دې کندو پرابلم دی نو تاسو به جمپ نه کوئ په مزه مزه بکوي په مزه مزه سلولی ون بای ون چې دی هغه به تاسو او ته به یو بریک زر زر والی چې بیا موږ راشو بریک پکې دی کنه خزه کال وکې خپل نه کوي تاسو بریک والی لاړو بریک تا افضل بیا ستړي مشي پس د بریک جی او مونږ د توای ویلکم زو روز خان موجود یو روز تاسو ته الموست ډری ایکسرسایز زو خول کنه روز 2 او اوس بقایا چې کوم نور ایکسرسایز دی غم تاسو ګوره او دا بتاسو ریپیټیشن کوي 20 30 2 2 سیټس کې یا 3 3 سیټس کې پوره ویک شدا کوي نو ایم شور تاسو به ډیر زر کمزور شه اوکے اوس کبي ایکسرسایز دی روز بس دا ما اله سیټینګ وکړو اوس بیا لک شانتي پکې ویټس استعمالو او لکه دوه ایکسرسایز به خیمه یو هغه خلک چې د چا د بیک بون مسله ده لایک چې ملا مسله ده هغه نشي موو کوله ایکسرسایز نشي کوله هغه د پارم
او چې د چا د کندو مسله د اغي جام سه شي کوله اغي د پاره او کال اخروس جی کال اخو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څوک یې مونږ سره چرته نه جی وقار خبر کوم بټخیلی نه ملکان بټخیلی ملکان نه ته هر کلی وایو سنگه خیر دی یې ما د خېټه پر سیلې خېټه دې سره روز پوسونه کوي او روز دته ایکسرسایز کوي جی روز ها جی خور څنګه ښه ټیک ټاک خیر دی ها دا خېټه چې پړسېدل دا نو دا څه وجه خو نشته څه لکه تاسو ټیسټونه وغیرہ کړی دي نو هر څه کلیئر دي جی هر څه صفا دي ټیسټونه صفا دي آو جی آو جی تاسو دا چې کومه د میاشتې بیماری ده دا ټیک ټاک راځي آو ټیک راځي آو واده واده ای خو خندل واده شوی کټته اچھا او انجی منو لاګ دلې ا دېک وا زم دلته راځم مرزه زوی سیل راغلم دلته چیلر لراغلم سونا چالاکا ای قسم دے داسی داسی وی دا ملگری داسی وی خا اچھا جی ملگرو سے چھتا وکمت رکھو دا اوکی زبیا لگ دا سے کم اچھا جی اس با مونگ رازو آپ سٹریچ کو با بیا ڈاؤن دا آغا خلکو دا پارا دے ایدھے کی فیسیلیٹی ہے ذرا ایدھے بینیفیٹ بھی دس نا بتاتی ہوں نا آپ آ رہے ہو ادھر نہیں میں نہیں آ رہے میں اس وقت فلار ذرا چلر سی ذرا کول لے رہی ہوں اچھا مینہ دیکھ دادی کا نا چې دې کې هغه دا هغه د پاره دی چې د چا د کندو مسلې دي کنه دا به هغه به دا ایکسرسایز کوي چې دې کې لکه ناشته نشته ناشته نشته او د کندو چا خپې غټي چا خېټه غټي چا مسز رغي خېټه دا بیک مسله دا هغه به دا کوي او چې کم ماشاءالله ټیک ټاک دی هغه به چې دې دا ایکسرسایز کوي او سکواټ په کې لګي بیا به برکینی سټریچ بیا داون بیا به برکینی دا ډېر ټف تر روز دا یو ایکسرسایز بیا زب لگ دا سے کم چھ دا ٹولو تخکاری آئی تھنگ چھ ماسٹر پر غلطی خو نا سید اصل کی سکرین آف تے کنا زب پتہ نہ لگی یہ اپ اینڈ سٹ سٹ بیا ڈاؤن اپ اینڈ سٹ او دا دا بسو یو سیکنڈ دا پارا با چھ دے سکوٹس کئی نا مینا او دا غا بس 20 خدے زکا چھ ہر سوک پا سیکنڈ او پا آگے باندے نے دیکھا نشی رہا کے نو آگے کی دائی چھ دے کی دا 20-20 ریپیٹیشنز چھ دی دا ٹولو نا بیسٹ چیز کم دے دا طریقہ دا اچھا ٹھیک شو او دیکھے چ چار روز تو چ سوک دے چا پکنڈو کے پرابلم دی نا اگے بس سٹریٹ اگے بدا ٹٹی گی نا بس اگے بدا او کی چلو دادا کنڈو مازور کنڈو دے پارا خیر ہوے اجی صاحب خیر نہ لاو سویرا ہو گئے چلو ٹھیک شو چائے دا کھلائی نہیں او کجور بھی میرے رہ گئے کجور بھی نہیں کھلائے اچھا لایو اچھا اچھا بڑی خاموشی پہ جواب پہ دین بڑی خاموشی پہ تو جواب پہ دین نہیں خو پدے کہ امدا سے کنجوس دی چاغا میں وہ کہتے خانی کو میں نے دیے تھی پتہ نہیں خانے سارے ساڈی اسی دے کھا گئے نا کھا گیا وہ بڑا پکھا ہے ہاں تائی تو اس طرح کے ایکسرسائز پہ دیکھ رہے ہیں مینا اس برازو من خپل اوکے سو پرے وا تو لیکن سنگین کو کچھ ہو گیا اچھا چل خیر ہے اللہ ہی مال لے اوزا اچھا اچھا جی اس برازو من خپل فورتھ نمبر ایکسرسائز تھا اوکے دا بکو دا سے ون دا ٹو دے تے سوی سپائڈر 3 اے روز 4 سپائڈر دا نہ دے اکمی ابے سپائڈر از دس ہاں یہ سپائڈر ہے تو یہ کون سا والا تھا دا ٹمی دا پارا دے اوکے کاؤنٹنگ او دا دومرا ٹف تے جس تا سوچتے خدا دومرا کار کئی کنا لستا سو دا دا خیٹا دا سائیڈز دا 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 وخینی دا لف ہینڈلز یو تمنگو ایتشی چی وتا وی دا ډیر زیات پدی باندې اثر کئی او الموسٹ 8 9 اینڈ 10 ڈن روز ٹھیک ہے ڈن نن خدا دومرا ډیر ایکسرسائزو نو خل ماشاءاللہ چار می پورا کرنا مینا چار پورے ہو گئے نا چار الموسٹ پورا شو دیکھ ورا اوزا اچھا تیری ایسی کہ تیسی آئی فیل جیلس اے زمائی یہ رغے ابن برداشت کول نو تا سنگ ایسی یو خمال دو برگر ہم ایکسرسائز کو تو جی آئی دو پرا ہمیں دا کولی ضرورت رباب ٹاپ ٹاپ رباب ٹنگ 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 شپیلے تو رو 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 خا ٹنگ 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 چھ دے آگا سنگین کولو شپیلے چھ دے آگا خانے گا گولو خانے گا گولو کیا بات ہے مونگ نن چار ایکسرسائزز وکړل
کدی کی هم تاسو نه پويګي یا کس کوېشن وی تاسو کال کولې شي لا فلال مونږ پوره یو غنټه ناشتیو پوره یو غنټه ناشتیو کو نه پويګي د ماتو ایز بل لنګ درو لګم خاني سره پروت ته آ ایس سايز ٹھیک ہے یس ضروری او ڈائٹ تا برازوز ڈائٹ تا برازوز مینا ڈائٹ تا برازوز موسم دیر روزو کی دخل کو خیٹی خرابے گی بلکل او اگر چپیچ وطا منگوائیو اگر آروانی دی گرمی زیادی گی نو ڈائٹ کم قسم یا مینا خوالے چپے دا ٹول وجہ خدا گرمی دا نور دیر زیاد تیز دے اوبا زیاد استعمال پکار دے اوبا دیر زیاد اس کے نمبو استعمال ہوئے ویٹامین سی ڈیر زیادہ استعمال ہوئے زکچ خاص کر خزو کے ایج بھی چھ دے آگا ڈیر زیادہ کم بھی نو ویٹامین سی چھ دے آگے کے ڈیر خر رول پلے کئی او بل دا خیٹ دی ہوئے لے خیٹا اوویسلی دا باہر خوراک دا باہر خوراک دے ڈسٹ دے مچان دی ماشی دی دا ٹول پکینی او تاسو چھ دے ابھی آگا خورے کچن سنگ دی دا چا آگا مونگ تا پتہ نشتا نو لگ شان دے دا دی شزنو احتیاط ساتے خیر دے دا خبر دا چا رزق ہم نا خراب ہول وارم خو آگی لم پکاری چھ لگ دا ہائیجینک دا دے شنو خیال خیالو ساتی بلکل زکا چھ آئل سنگ دی آگا مونگ تا پتہ نشتا نو ظاہر خبر دا چھ نن سبا ہیبیٹائٹس اے بی سی دا چھ دے دا ٹول چھ دے یو بل سر تڑلی دی نو فوراً او یارکان دا چھے ستاسو دا باہر فوڈ انٹیک چھے دے دے سارا فوراً بستاسو ہوئے چھے لکا ال تا تاسو دا باہر فوڈ اغستے نا دے اور دل تا تاسو چھے دے زانلا مسئلہ جوڑا کڑے نا دا زکا چھے لیور خود چھے دے دا غیق پل یو کار دے دا غیق پل یو فنکشن دے آگا پاگے باندے چلی گیا اگر دیر زیاد آئلی شیزونا دیر زیاد سپائسی شیزونا گندہ آئل بیڈ فیٹس دا سونا چھے دی آگا آگا نشی زغملے آگا حزبولے نشی نو بیا چھے دی آگا تاسو تنگئی آگے نپس چھے دی بیا ڈیفرنٹ بیماریاں نے سٹارٹ کی گی نو ددے بتا سو خیال ساتے باہر چیوزے نو لگ احتیاط دا کوئے چھے یا خو چترے لکا داغی یوز کوئے چھے لکا ڈائریکٹ تاسو تندور نہ لگی او بل دا دے چھے یا تو کعوہ پیسے کعوہ آو کا نا کعوہ خودے زیادہ ضروری دے یس ایکسرسائز ختم شنو پر ڈائٹ روانی ہوں پر ڈائٹ روانی ہوں ڈائٹ پلان چھے دے روز سر شیئر کئی جی چونکہ لازم این مظلوم ہے لازم این مظلوم ہے سہر چھے تاسو پاسے نو چائے عدد تینن سبا ہر سوک نو چائے چھے واخلے نو خیر دے پکا والے یو رزی دو رزی یو ہفتہ بدا اس تو تکلیف کی گی بٹ آگے نپس بدا دا چینی آگے چھے دے کریمنگ دا بختم شی زکا چھے تاسو سو گو رے اول بمونگ یو چمچ چینی اچولا چائے بخوگی شوی اس سلور چمچ اچو آگے چائے نخوگی گی لیکن چینوں کے مسئلہ ختم شو چینوں کے مسئلہ دا دے رزیاتا زکا چھے ماخ پلا پرون چھے دے لگیائے ماس لگیائے ماس چار دو نمک کے چار چمچ یار لیکن دے چینوں نم دنن سبا شکان جوڑ شو ہر سن جوڑ شو بچے سونا ہے دو نمبر دی سنگ آئی شکے کہ خون پاتے نہ دے چینوں کے خون پاتے چینوں کے مخون نا سی او خبر دردوں کم دنیا کے ایسے مخون پاتے نہ دے دا والے بناوٹی والی شو ہر شے لکا شوانا دا وا دا وا مونگے اس فیل کو مونگ ہے اس زکا فیل کو چھو اس مونگ دا ریالیٹی سکتا ہے ریالیٹی سر مخیم دنیا ہو فانی دا دا خو اللہ تعالیٰ فرمائے لی دی چھ دنیا فانی دا ستا اوریجنل جون چھ دی آگا برا دی ٹک شو نو زکا دا شے چھ دی دا اس مونگ تا ریالیٹی کی خکاری چھ دا فیک تے دا فیک تے دا فیک تے دا فیک تے بل شوری کو یوشیم فیک نوی شوری کو خطا تا تخکاری چھ اوہو دنیا تو بس یہی ہے یہی ہے او دا دیر لکھ آگے کے رنگینی زیادہ بھی کلا چھ خٹ اخکاری دل شروع شی بیا بندہ تا پتہ لگی چھ اوہو دا خو خٹی دی خٹی نو دا خو لکہ دا خو گن دے دا خو گاربیج دے دا خو لکہ آوئی کنا چھے زان سارا دا لگولو شے نہ دے لکہ گن تا آگا دے کنا دنیا توقعات چھے دی آگا ندی لگول ندی کول پکار ایکسپیکٹیشنز دے چالا ایکسپیکٹیشنز چھے دی آگا ہمیشہ ستا کیونکہ ہمیشہ بندے کو ہرٹ کرتے تکلیف کلیپس چھے آگا کلیپس چھے آگا نہ پاتی کی گی نو زکا پکار دی چھے ایکسپیکٹیشن صرف اللہ نہ ساتل پکار دی انسانانو نہ پوڑو توقع ساتے دالتا نہ دل فیدم ملاوی گی او انسان زمانہ ہم چیز میں بھی شاید انسان مجبور ہے یا میں بھی انسان پر نیچر کے دئی وہ جب وہ کسی چیز کی پیچھے بھاگتا اور وہ اس کو حاصل کر لیتے تو وہ لاپرواہ ہو جاتا ہے لاپرواہ ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ نہ کیا اللہ تعالیٰ چکل تا زان تا روغ وارڈن بیتانا داغی پر ڈبل ٹرپل چیز پیدا لگی اور انسان پر نیچر کے دئی چیز آگا تعالیٰ بیا الٹا داغی تکلیف در کر او مینا حضرت علی کال دے چی تا چی یوشی پسے دیر ازیاتا منڈا وغی آتا تا لا حاصل ہوئی داتا تا پتشتا تو چھے سونا منڈا وغی لکہ زما زویم چھے بس دا شے دے زہا سلکما چھے دا بائی ہوک اینڈ بائی کروک آغا تا تا نہ ملاوی گی زکا چھے آغا وہی کنا چھے جس میں میری رضا اس میں بیا
ہوگا وہی جو میں چاہوں گا وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا زکا پکار دے چھ بیلنس جو انسان تیری مونگا پخپلم دا سچے دونا غٹے غٹے خبری کولی گیا یوں مونگ پخپلم دا خطا لکا مونگ نا غلطیانی کی گی غلطیوں کی پتلہ ہے ظاہرہ خبرہ دا مونگا ہم انسانانیو بٹ کچرتا یو خبرم خط لیشی او مونگ نا یو خی گڑا یو شے ہم لکا خز مونگ دا خلی نوزی او تاسو ترسی بین آنے ہی تے بیٹھنے تاڑا اپنا کار ہے آلا در شم بین تو اس وقت کلوئی ہے ذرا بہ جانا ذرا عادت میں دیکھنا سو کما کلوئی خاندان سے آئی ہے تو اچھا جی تو دا ایکسرسائز پلس ڈائٹ خبر ہے پلس گورا ماں وقتی سٹارٹ کی ہوئی چھے زمان کوشش ہوئی زمان کے پروگرام نا مونگ ادا سے خبر ہے کلمگا غلوی علمان نہیں ہوں مونگا غڑ غڑ سکولران نہیں ہوں خوچر تا یہ وڑا خبر ہے ضرور ہے چھتا دا سکولران اس دا ما شما نو نیم بھی تزدک کر والی شئی نو دا پوہ ہے اگا عمر چھے دا ازدک رچے دا ختمی گی نا زمان دا روز کوشش ہوئی چھے پا گپ شپ کی دا سے خبری ہوگو چھے اگا نستاسو فائدہ ہو رسی پا خلقو بلیو مکوے خلقو باندے اگا اندہ اعتماد مکوے خلقو باندے اگا اندہ ٹرس مکوے ولی چھے کل استا بروسہ استا یقین ماتی گی نو دا اگے بل کستا نقصانی بھی دا ٹول نزیاد نقصان او تکلیف پل سیلف ڈاکٹران دی بیا ٹیسٹوں دی دغس رو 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 بیا ویٹ گین دے بیا اوور ایٹنگ دے دا ٹول چی دی یو بل سر تڑلی شزونا دی نو آگے نخد چی مونگ سادہ سمپل خوراک جون تعلق دا ٹول چی دے دا یو بیلنس او سمپل وی نو آگے نچی دے تاسو صحت تا ستاسو منٹلی فیزیکلی دوانا ڈیمیج دے چی دے تاسو زان ساتلی شے زکا چنن زمونگ ملما چی دی وہی جیسے کرو گے ویسے برو گے آگئی صاحب دیندن فیزیو تیرپیسٹا جی ڈاکٹر دا آگئی سر بڑ دیر خبر کی گی چی کل زمونگ دا مسلز واؤڑی را واؤڑی وین خلی یو شی وشی بل شی وشی انجری را شی نا آگا با سنگا کور کو سنگا با ہینڈل کو آگا با ود میڈیکیشن و ویڈاوٹ میڈیکیشن بدا آگئی سنگا مونگا علاج کو دا ہیلنگ با سنگا کی گی نا دا ٹھولی خبری بم کی گی کالز با مخلو خو نو ماغا زمان دا روز خبرہ چی دزان خیال ساتھ ہے وی چی تپا صحت روغی نو ڈاکٹرانو نبلرے بل خبر امینا دا چی تب دخپل جون سرا لکا نزدے سنسیر بشی سنسیر بے تب خپل جون سرا نزدے مونگ سکو مونگ خوشالا یو خوراک کو مونگ خپا یو مونگ خوراک کو مونگ ودونو تزو مونگ خوراک کو مونگ مڑو تزو مونگ خوراک کو مونگ فرینڈ سرا یو مونگ خوراک کو مونگ برڈے کو مونگ خوراک کو برڈے تو کھانی دینے نا خیر ہے نا لیمیٹڈ تو جو پرسو گئی تھی اور تو نے ڈینر کیا ویڈاوٹ می نو می خوستا کسور و زمان کسور خونو خپلا بیزی وا خپلا چی بیزی نوی آو تا چی کلزر ٹیک کرم بیا نور اسو زیدم میں زار دا زمان ملگری ناس تھی دا گل نور ملگری ناس تو زنیم خودی زمان ویٹو کو دا غید پارا مینہ فریش خلکو کے تینکیو لم سونی شزادی خ خلکو کی کینے خ خلکو کی کینے پاسے خ فرینڈز جوڑ کے ستا سو دا لکہ دا مونگ دا منٹلی صحت دا پارا خبری کو لگیا چاہتا ریفریشمنٹ در کی ستا ٹینشن ریلیف کی چاہتا لہ خواہ وائبز در کی زکا چی گوڈ وائبز پوزیٹیو وائبز چی دی آگا ستا سو صحت لے ضروری دی بیڈ وائبز بیڈ خلق بیڈ خبری آگا تا سو دا پارا خند دی آگا ہم تا سو لہ مسئلہ جوڑی زکا چی کل دا ٹک نوی دے سر ستا سو سٹمک ٹک نوی ٹک شو چی سٹمک ٹک نوی تا سو ایز بیماری ماں نو دا یو بل سرا ٹول لکا مونگ رالو او جنکو کی خود دیرے مسئلے روزی جنکو دیرے زیادے مینا دیرے زیادے او دا مطلب مونگ چی وارو مونگ تا دا پتا دا چی سٹریس او دا ٹینشن نہوم چی دے نو دمر دن نا پرابلمز جوڑی گی اس چی دے مونگ سرا وقتا وغا علم وغا پوئی سرا تا احساس کی گی چی واقعی کل مونگا سٹریس اخلو کل مونگا ٹینشن اخلو نو سمر ایون دے پوری چی ستا پا ماوار ما نو ہم فرق پریوزی ہر سا ہر سا سمر فرق جنے تا پریوزی نو جنے دے ٹینشن مینہ ما تا تو ویل کرنا چی منٹلی فیزیکلی دا دوانا ڈیمیج چی دی دا کی گی انسانانو کی چی کلا دا گا ٹائپ ایموشنل تا سو اغی تزے سٹریس تزے اور انزائیٹی تزے ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی با جی میں کوہار سے بول رہی ہوں یہ میری کمر کی تکلیف ہے کوہار سے بول رہی ہے آپ کی کمر میں تکلیف ہے پہلے اپنا نام تو بتا دے رابیہ رابیہ اچھا ابھی روز آپ سے کچھ باتیں پوچھے گی وہ بتا دینا ٹھیک ہے اچھا جی رابیہ آپ کو کمر کی تکلیف جو ہے آپ نے ایم آر آئی وغیرہ کروایا ہوا ہے جی میں ڈاکٹر کے لیے گئی ہوں کہیں یہ وزن کم کرے نا وزن اچھا وزن زیادہ ہے آپ کا نہیں اتنا زیادہ تو نہیں ہے اچھا تو آپ کیا چاہتی ہیں کہ مطلب آپ کو میں یہ بتاؤں کہ آپ کے جو کمر کی تکلیف ہے اس کے لیے کوئی ایکسرسائزز بتاؤں
جی تو وزن ہے کتنا جی ستر ستر سیونٹی اور عمر سیونٹی اور ایج کیا ہے آپ کی میرے بچے بھی نہیں ہیں نا اچھا بچے بھی نہیں ہیں ہاں بچے بھی نہیں ہیں اچھا شادی کو کتنا ٹائم ہوا ہے بہن میرے 35 سال 35 سال آپ کی شادی کو ہوئے اور آپ کے بچے نہیں ہیں جی جی اچھا اچھا پیٹ پیٹ جو ہے آپ کا یہ حصہ آپ کا زیادہ ہے آگے نکلا ہوا ہے نہیں اچھا تو پھر آپ ایسا کریں نا آپ ایسا کریں کہ پہلے فرسٹ آف فرسٹ نہیں ہے اچھا اس کا کیا نام تھا سادیا ٹی وی رابعہ رابعہ ٹی وی کی آواز بند کر دے اچھا اچھا ابھی آپ سے ہم نے پوچھا کہ آپ کی ایج کتنی ہے میری 45 سال 40 سال پچاس کا ہے تھینک یو سو مچ جی رابعہ جی چلے رابعہ جی آپ اگر ابھی سن رہی ہیں پروگرام دیکھ رہی ہیں تو آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے ایک اچھے نیورو سرجن کو دکھائیں اپنی بیک کہ آیا اس میں مسئلہ ہے کیا آیا آپ کے بیک بون کا مسئلہ ہے آپ کے مسل کا مسئلہ ہے آپ کے کس چیز کا مسئلہ ہے تو اس کے بعد جو ہے پھر ہم مطلب کوئی ایسی ایکسرسائز یا کچھ بتائیں گے اور کسی اچھی گائنی سے اپنا ڈیفینیٹلی ٹریٹمنٹ لیتی ہوگی لیکن پھر بھی آپ لے اس پہ بتاؤ سجدہ اللہ شیخ پل ٹریٹمنٹ پہ واخ لے سونا جائے سوٹ پا کے آپ فاطمہ میرے فریم میں جانا ضروری ہے خیر ہے نا میں السلام علیکم تسی بریک لو اسی آنی بریک والے ویلکم سٹوڈیو میں شیعہ وزلی میں دتوا یو پس دا بریک جی او سنگ چما ویلو چ منگ دا بریک نہ پس رازو نو منگ سر با ڈاکٹر سے بناس تے بھی ڈاکٹر فاطمہ دا منگ سرے او نن سبا مو چ ہر چاتا سنا سدا سی پرابلمز کی گی نو دا فیزیو تھراپسٹ جی او دی تو منگا ویلکم کو السلام علیکم السلام علیکم سنگ ڈاکٹر صاحب ٹھیک ٹھاک کلاس جوڑ ہے ٹھیک ٹھاک فٹ فاٹ ہے یس اولا تے تو ڈاکٹر صاحب یہ دکم سے از بیسیکلی دا مردانیا خدم مردان یہ جی جی دا مردان خوبی پہنی ہم ڈیرے خستہ ہوئی دا ہر سو کوئی بھی خو خو پیڑی اڑی رہے خاص نہیں دا ہر سو کوئی اور پلے جما پیڑی نہیں خو کے نو یہ گھر کی مرغی دال برابر خان مردان جی جی ایجوکیشن او ارسم دل تو پر ما ایف ایس سی پورے چے جما دغه دے اس پورا چے ما سٹڈی کرے اغه ما دا مردان ماڈل نہ کرے خان مردان اور بیا چے ما یونیورسٹی لائف شو جما چے دا فزیو تھراپی چے سن دغه دے اغه ما د خپل کالج نه رحمان کالج اف ریهابلیټیشن ساينسز نه کړی دی جی جی نو اس دلته بیس یې کو نه مردان ته زه راځه نه نه اوم دلته یم اوم دلته جی جی اوکے او جاب اوم دلته کې لګي اوم دلته دغه هاسپټل کې جاب جی جی اوکے نو دا بای چوائس بای فورس نوٹ بای فورس بای چوائس بای چوائس ایکچولی شروع نے وڑکو نہ دیکھو ائے شو چے ائی وانٹ ٹو بی ا ڈاکٹر ائی وانٹ ٹو بی ا ڈاکٹر زماو بٹ چے کلم ای ٹاور کڑا اور دغه شو بٹ چے زمون بیا ال تک سو بس فیزیو تھراپی بائی چوائس زما خپل او شوکو لکه اس ٹائم دا دومره چا کی اویرنس نو کنا چی واٹ از فیزیو تھراپیسٹ او دا سی شی دی او سی شی نه دومره اویرنس نو بالکل بٹ نو ان ا ڈیز لکه دا سو کال او شو چی دل اویرنس شراغلو ال کانو کی همرا غو جن کو کی همرا لو او دا ڈیسائیڈ شو دا ایکسیپٹ شو چیر دا هم نیڈ دی دا لائف دینه بغیر چی دینو بیماری نشی کور کی دیر آ تیرا انتظار ہے نو دا شی دا سکوپ زیاد شو کنا جی جی بالکل اس شو مخکے چی کم ٹائم مونگ ایڈمیشن اغستو نو مونگ او اویرنس خود عمر ډیر نو ٹھیک شو بٹ بیا مونگ سرچنگ کو دغه کو نو اغه نه بعد چری بیا مطلب لگ ډیر ماته ائیډیا خو چې فیزیو تھراپی ای سا دغه زګه چې مونگ انټرویو ته چې کله کې ناستو نو مونگ نو سب سے پہلے دا کوشن شو چې وټ از فیزیو تھراپی نو مونگ لگ ډیر سرچنگ وغیرہ کړو نو بیا چری او بٹ اغه ٹائم نو اس ٹائم نه چې ګورم نو ډیر اویرنس راغلی او لکان په کې ریشو زیاته کو دي جنکو سټډیز کې همیشه دي جنکو ریشو زیاته لړکی ټاپ ماشاءالله اور جنکو ریشو بس زیاته وا زیاته بوا اوکے جی سونی لگ رہی ہے ماشاءالله ماشاءالله نیند آ گئی ہے کیا تیار ہو اوکے قسم سے خوبصورت سا پیچ کلر ماشاءالله ماشاءالله ډیر خستخ کاری بس هم پته شته روز
چې کله دا سمر ډریسز تا چې کنه نه سستا اسی زغواړي چې ته فلیټ یوز کې فلیټ یوز کې او اسی ځان لایټ لایټ سپک سپک هوند کې ځکه چې کلر هم لایټ وي ته پخپل هم ځان پکې خفي لایټ لایټ فیل کې نو بچر تنا خبره بس ته کنه وارډروب هم ختم شو نور سو کو تای ته مې مستر جان ته چلی گئی میرے نال کپڑے موگے ما چرتا کلو نو زوڑ بس مائل صبر کو بس داخ دے ما خو غری پیٹیشن ہم دو برو کنا چے دہد نہ زیاد مو کو لکه خلق خو بیا م پوی کی بنو پوی چا سر کمیز بدل کم چا سر پرتو بدل کم چا سر لپٹا بدل کم دماغ دم رزیات چینج زو کلو کلو میں بس انف ہو گیا نا اس روز بریک لگو بریک او بنا اصل کے بل دادا چے بیا اسراف کی مرضی دون ډیرا خبره چې کبړ کې زم نشته لګیا یو هغه بهر روزي دروازه چې کبړ کولو کې اسه په مخ باندې سره په مخ باندې سره ځینو دام زړه خپکیږي سو کو ډاکټرز کې سات ډاکټرانو سره د سین وی تاسو په زما په خپل اورال سره کور شي اورال کور شي خو بیا هم د نه سټیسفیکشن کوم ته خپل انر نه کنه نو زه خو ډیر زیات مطلب خو یو ټایم و چې جنکو به چې دینو دا وایټ ٹروزر بہو کنا ڈاکٹرز چې کوم میډیکل سټوډنټ آنے وی او کلر شیڈ بہو هغه شی وسمشتا دا ای گورنمنٹ کې اصل کې زمون کالج پرایویټ کالج دی نو بیا سے چلو شو چې موږ ته پورا پراپر یونیفارم شو نو یوټ تو لیټ دی پیا اچھا نو موږ ته خو یونیفارم دی یونیفارم بٹ او زیات میډیکل کالجز کې دای چې وایټ ٹراوزر سره هر څنګه شرټ جوړ کنا لکه موږ یو شکر الحمدلله 5 ایئرز به دومره کپڑے چرتا نه دا کې دې نه زموږ یونیفارم بو خو بس موږ یونیفارم کې چې او پروفیشنل لایف کوس کپڑے نو ائیډیا راته شته چې کپڑے ډېری لګي لګي او بل نن سبا دا وای مې چې اوس هغه نه کیږي خلکو نه چې راواخلم جوړې به کم دا بوکوس ریڈی میڈ دومره اسانتیا شو زما په خیال زیات ریڈی میڈ زیات اسانتیا شو بٹ اگر یو ڈریس چته وګوره چې بز ځان ته جوړ کا ڈریم ٹیلر جوړی یا زما ٹیلر خده اگر ڈریم دی ٹیلر خده نمبر ته والا نمبر به موږ راکړه ٹیلر دی مردان کی نه چرتا مردان دی اویل اتنا دور کون جاسی نو چې خیر دې خو خینو درړو والا بس درړو یا ایگزیکٹلی اوکے ڈاکٹر صاحب اس پر راشو ساسو فیلڈ باندې براشو ٹاپک ته براشو چونکہ ماشاء اللہ روز نن سے بار چاہتا دا پرابلم کی گی کوئی ایکسرسائز کئی کو دش پہ اکثر خلق کو مسئلے شوئی پٹے میں راخ کلے شوئی یا اکثر خلق دمرا ورک آؤٹ ہو کہ دمرا کارون ہو کی چی اگی دخپو دا پٹے او دملا پٹے راخ کلے شی نو اغم بیا ہم دے سر کور کی گی بالکل دے سر کور کی گی اصل کی دادا چی تاسو چی دا پٹے دا غوائے اصل کی من کی سر خلق داسی چی بس دا جم شوک راشی نو بس وی جنن بس جم کوم نٹ اونلی جم لکا ورک اؤٹ ورک اؤٹ ان ا سینس چت بار کار کے دا سس منڈ تر لکار ویا نور سے کارو نی اگے کم دا کی بالکل کی کی خود تا یو سپیسیفک ایگزامپل سر ہم چلیٹ سے یو جم والے نو اگے وچ نن خو بس اگنی اگے چ وی بس ویٹ لوس کول دی ا نو دا سی چ راشی نو بیا وی چ لکا یو گھنٹہ دو گھنٹے جم کم دا او بس ڈمبلز روچت کیو دا گو کی نو اگے کس چل شچ ددی ڈی رقم مسلز غلط طریقہ وانی ٹریننگز وا او کی نو اگے سر را کاگلی شی بل دا چې تاسو یو کار کوي دا یو پراپر طریقې چې تاسو هغه پراپر طریقې نه هټ کې سکاروم کوي نو اوبویسلی تاسو پورا بایو میکانکس شو تاسو پورا هر څه چې هغه خراب شي نو دا بالکل دې سره زمون سره کیږي چې کله تاسو یو کار پراپر طریقہ باندې او تاسو بل طریقہ باندې کې نو دا پټي وغیرہ چې زمون چې خرا دغه کیږي اکثر وای نه مسل پول شو سپرین شو پر کې ډیر دا بالکل کیږي دا بای میڈیسن کی کو نہ نہ میڈیسن سے میڈیسن نہ خدا چتا سو ایکس مطلب میڈیسن دا نیم چ میڈیسن بالکل خدا دا چدا نن سبا دا چ مون وڑو کی تکلیف بس میڈیسن زو اخلو ډیر پ میڈیسن باندې رلای کو میڈیسن مینا یو شیٹ کیو لس وکی بالکل دا دی دا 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 سائیڈ ایفیکٹ دی اس دا تی روزو کی جم کی پریوتی او منو زما دا نی لکشان دی لس بو وے چ دا دی دا مسل چ دی برا دی نی بون نہ برا دا مسل دی دا رپچر شوی او کنا نو هغه چې دی بیا ز لاړم ډاکټر ته خیر هغه هر څوکړل جیل وغیرہ امرا کو میډیسن را کو نو مینا د میډیسن سایډ افیکټ دا چې هغه سره ډرای ماوت خلکی چاله ماوت السر را ته جوړ شو دا ټول پوخ شو دی ځای پورې ما بخوراک نشو کولی ما به وب نشي سکلی ما به چای نشو سکلی ما به لکه سالن نشو خوړې چې هغه به بالکل بس خبر جو سو مجل میں خلا کے ڈکڑ او بس چیو زی ٹک شی نشل خراب شی ہاں وہ میٹنگ اگے سرا نوزیا یس اگے سرا دا نو ما ویل مل دا سو لے کے دینے پڑ گئے اگے نہ خو خوا چوم دا یو گوڑا ود دے تکلیف
دومره زیات نو نو زکه بیا دا چې د دې کوم فیلډ دی لکه فیزیو بس دا مې مزکه چې زما سره ریلیټډ هغه دی نو دټس وای ماته د دې شی لک شان دي دا اندازه شته چې کله زموږ مسل لایک دا مسل زیات تر دیس ون کاف مسل مونږ ورته ویو او دیس ون دا ایریا چې دا شولډر مسل شولډر بلیډ شي کوم دی دا زیات تر چې دی دا سترین شي نو دې کې دا چې کله دی بیا خپل فیزیو د دې ایکسرسایزز او د دې هغه پچ تھراپی او لګي او تھراپی چې کوي هغه سره ډیر آرام راځي لکه وداوت اني میډیکیشن هغه ټیکي کې خود دې سیشنز اخلي سیشنز اخلي دا لګي او ټایم اخلي کنه مطلب نن سبا زه وایم چې مونږه هغه صبر ختم شه دې چې بس وایو چې 5 10 منټس کې ختم نو دا د چې همیشه مخ خپل پیشنټس ته وایو چې دا بغیر میډیسنز کار دینو لګ ځان د بس ټیم بلګه زیاته وې دي سیستانو دا خبر ده چې مطلب د دې سیشن زیات دي د دې ټایم لګ زیات دي بټ دا لونګ لاسټ مطلب د دې سایډ افیکټس نشته اف تا ټیکای ونه لټس سے ټیکای خو لګه زیا اکثر لګ لینټی پروسس خو لګ لینټی چې ټیکای دنه نور خرابې هم دي چې اوس میډیسن دی یو سایډ ټیکای د دې خبره بالکل اکثر سٹمک پرابلم شي دا انسیډز وغیرہ موږ دومره ډیر واخلو چې بس سٹمک نه خلاص شو مونږ خو چې لږ سردري بس پینډول اور دا او لکه ډیر دغه کو نه کې مونږ تل صبر صبر ورته او نو دا د چي لنتي پروسس دی خو سايد افیکټس نشته دا بالکل کیور کیور پکشتا کیور پکشتا ها جيم کار لکه ما هغه لاغه جوړولو چې لکه زدا سي کم ورډو ما چې خلکو ته اسانه شي کوړي نه نو وړه پاز لې ته مې الله خیر کړي ګران ورډو ما ول صبر کا ایزی کما چې لکه ټولو ته پته لګي مونږ اکثر ټیکنیکل ورډ یوز کو هغه بیا هغه هغه ته بیا پته نه لګي نو زکه ما ول چې لکه یو اسانه خبره دوی بیک ترازو کړه څنګه چې اوس دې نه مخکې کالم راغلو نو دا بیک چې کوم سونم تکلیف ته لوور خاص کر لوور بیک ته رائټ لیفټ رائټ خو زه بیا هم دوه ناغه ده بٹ لیفټ چې ده هغه زیات خطرناکي ځکه چې هغه شایټی کا هغه تزي نو دې دا پارا تاسو لکه فیزیو کې سوای چې لکه د دې سیشن سونوي او د دې کیور دې کې سونه زیات کې دي بلکې دې کې بل خبر هم ده بیک سره تاسو خبره کو ریسنټلی 2 ویک مخ کې زما او خچ دینو سم دم هغه چې دینو एकदम راپری وو ته او خپې به این خطر او وی مندا زنه منه مشوي د او دا ملا کار نه کولو او خپو یې کار نه کولو خپې چې داسې وینو داسې کې دی چې داسې به داسې نو 2 ویک هغه دومره سخت تکلیف کې تیر کړو مغه د کله به انجکشنز لګې دل کله یو شی بل شی موږ به د فالج راغلی چا سوي خو مغه دغه د علاج هم دغه د فیزیو مسل زیرا خلی شو ټول سټ شو بالکل روز د مبا والو بیا بستا کوېشن چې دینو ډاکټر سره بیا ورېدل نه اوکي جی موږ جواب راکړو زه وړو کې د بیل کال اوکي تپوس اوکي چې تپوس کول غواړي زر واپس راځي یو ځل بیا ستړي مشي جی پس د بریکا زه روز ناس یو جی یہ کتنی بناوٹی ہے زندگی کا نا ہر روز تاسو سوال کړو چې دا شاټی کا یو شی بل شو دا مسئلہ بیک پین شاټی کا مونږ ورته وایو لوور بیک پین د دې لکشان ته دا ډیفاین کړي او دې سره د دې کیور شتا کني شتا او بل دا چې د دې سیشنز به دې سونه اخلي کیور بالکل شته شاټی کا بیسیکلی مطلب یو لیمن زبان کې ارته مونږ وایو چې ارکو نسا ٹھیک شو دین ډیر مطلب دا ډیر تکلیف دی دغه دی دغه دا سی اوشي چې زمو سره نرف چې دی هغه امپین شي مطلب هغه د وجه زمو پورا لوور لیگ کې پورا خپه کې درد دی دې سره چې تاسو خبره چې کیور شته د دې سیشنز بالکل خو سیشنز ډیپند کوي ٹھیک شو لکه مونږ سره پیشنټ کنډیشن باندې کوي چې مونږ سره سیویر کیس ته یا موږ سره لګ ډیر ټایم شو د دې پین بل دا زموږ پیشنټ فالو اپ سونه کوي ایکسرسایز سونه کوي اکثر موږ له پیشنټ راشي ایکسرسایز ډیر خ پراپر وکي نو چې موږ 1 ویک فالو اپ ورکو یا 2 ویکس فالو اپ ورکو نو زموږ سره څه چلو شي فاطمه بیا خبري جاری ساتي ٹھیک شي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې شکر څوک یې موږ سره زه رضیت خبرې کوم د درګای ملکان نه جستړی مشه ته وایو څه بوای نو زماده دی خاوند پټو مسله ده عمر یې 55 کال دی او وزن یې 2 کم او 1 کیلو دی تو کم دی ها نو د دې د پټو مسله ده ډاکټر ایم آر آی کړی دا ډاکټر ورته ویل چې 2 کیلومتر ورزش پکې خو ورزش یې ورته خو نه دی ما چې تاسو ورزش خو موږ ته ورزش خو وای اچھا جی ٹھیک شو فاطمه تاسو ته ډاکټر صاحب تاسو ته وی 50 سال عمر دے او تقریبا 62 وزن دے او وی چھ ایکسرسائز اخا ددینہ با السلام علیکم کال کال سٹے پلائیں یہ
ننشتے ہیلو ہیلو جی جی پلائن دے اچھا یہ ڈاکٹر سے بتا سنے سے تو پوسو نہ کیو آئے جی دا ستا سو پہلے خدا ما تو ہے چی دا پٹی دملا پٹی دی آو جی دملا پٹی دا خجی اور دا در چری ملانا پورا خپے تزی خونہ زی جی صرف پملا پٹی دی صرف پملا سار چی پاسی سے سخرا سختے سختی تکلیف مطلب ایکسرسائز زبرتا نہیں دی کھولے نجی نجی ہاں گورے داس خو زبرتا ودا سے صحیح شتا ہستا وے ہاں داسی کار دی چ ددی پورا اسسمنٹ کولی دی شو لگا اس تدیم لا اس بیک ڈیر کنڈیشن زی چتا سو ڈسک مسلم کی دی شی ستا سو دا نرف مسلم کی دی شی ستا سو پورا کپا کولی تپو سو کے کنا نرف دے ڈسک تے سدی آ دا ہو ہلو کال ما خیال ڈراپ تے کال ڈراپ تے دا مسئلہ شی کنا پکار دے چھ دا لک تاسو چھ کلا کال کوے کنا نو تاسو خپل کنڈیشن لک کاغذو نزان سر ایک دے نو الا اگے کے گورے نو بیا وائے چھ آیا تاسو دا ڈسک مسئلہ دا لک دا موری چھ دی تاسو دملا موری چھ دی دوبارہ دی لاڑ شی کنا چانے چھ دی ٹریٹمنٹ اخلی دوبارہ ال تلاڑ شی اگے بتاؤ سو ایکسرسائز مو خئی نا لک مونگا سانتیا لک ورت کو می بھی اگے کال کڑی چھ لک مونگ تا دے زے کے لک دے پلیٹ فارم نہ داس سے ایزی اگے ملا شی بالکل نو ایٹ لیسٹ تا سو لک پل سوال چھ دی اگے لک کلیئر وائے نو اگے کے بدائی چھ مونگ تا پتہ لگی مخ پی پٹی دی ملا دی شولڈر دی کم پٹی دی تاسو ویل چلو ملا دی نو آیا دا دا مورو تکلیف تے کدا پٹو تکلیف تے لکہ دا اس مونگ تکلیر نشو لیفٹ لیگ دے رائٹ لیگ دے کتا شملا دا دام کلیر نشو نو لکہ دا شیزو نا پلیز تاسو کوئسچن کی کلیر را کوے نو لگ با بیا ڈاکٹر تا با بیا آسانتیاوی تاسو تا با آنسر ور کولو کی اور تاسو چکم ڈاکٹر نا علاج کوے لگیائے نو کا خو کے نو آگئی تلاڈ شے واپس یو وزٹ ہو کے کہ آگئی تاسو تا داغی ایکسرسائز زمو خی اور تاسو تا با ارزی ہو خی زکا چی ایکسرسائز چی آگئی خپلا با تاسو تا کئی نو آگا با زیاد خوی زیاد خوی بلدا چی اس زمون سر چو ارکن سال شودا شیاتی کا شودا دی بیل ایکسرسائز پلان دے چی زمون سر دا ڈسک دی نو دا دی بیل ایکسرسائز پلان دے بلدا چی بیا گرزی دو کی دی تکلیفی اور ولاڑا کی تکلیفی نو دا دی بیل ایکسرسائز دی خو رکو کی مطلب اکثر مون کا سجدہ کی یا رکو تا زون دا دی کی تکلیف دی نو مونگ وارتا وائی چی دا دی بیل ٹریٹمنٹ پلان دے نو دا ٹریٹمنٹ پلانز ڈیفرنٹ دی کنا خدا دا اوبو تیری پیچی کی گی کنا دا اوبو دا بوتل یا دا غدا سی اگر ٹکور چی ورکی ہارڈ پیک آگا چی دے نو آگا دی کولی شی زالا چی دا سار پاسی چوکی مومنٹ نشی کوئی نظام خیال آگا سر بلد ریکوور کی بلکل ہارڈ پیک سر کی گی ہارڈ پیک کم بیا چی دے کنا تا بگورے چی انفلیمیشن دے انفلیمیشن کی بیا مونگ ہارڈ پیک سٹارٹ کی ندغا کو انفلیمیشن کی بیا مونگ آئسنگ ریکمنٹ کو خو اف دا 24 آرز کی دے نو اگر انفلیمیشن دے نو بیا مونگ ورطا آئسنگ ٹیکنیک کو بیا 24 آرز یا سیم 2 آرز نا بعد بیا مونگا دیتا بیا ہارڈ پیک لگو نو مونگ دا ڈیپینڈ کئی چی لکا مطلب اور دا سختوالی دا پٹو دا وجی نو بیا خو ہارڈ پیک بالکل ٹھیک تے مطلب ہارڈ پیک کسی چی آدھا مسل شیلی دا نرم شو بیا دینا علاوہ مونگا پی وی ایم پیرا ورٹیبرل مسل ریلیس کا ہوا اگے دا وجی دا پٹی نوری ریلیکس شی نو مونگ سر نیم ٹریٹ دا غزے کی نیم پیشنٹ شیلی دی زینا مطلب خر ریلیکس شی فاطمہ اول چې دا عموما د خلکو دا پټي مټي راخ کلی شي کنه نو خلکو ته کور کې شي غوډي ګرم کی او کی مال غواچی کنه او پاغه میساج کی د غم راته بیا لګوي چې آیا غا صحیح دی سکیور دی کنه خو یو کال وللو هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو کې چرته نه دا دا ګلبار نه خبرې سو مجي نایاب خبرې کوم تاسو نه نه نشم سي جي طبيعت هم څنګه ده جي خیر شکر د الله فضل دی رحم دی الحمدلله ته وایه ته بس وای مونږ تاسو دې ریس پروګرام ته نه شو نه شو راکه بس تار دور څه سي چې ډیر مننه الله دې خلر الله دې خوشاله الله چې تزمګ خیبر سحر هم ګوري او زمګ شنو منو ګوري دا ټ خبره ده تاسو بس دا ټ خبره څنګه आवाज کټ شو چې زما تعریف کو आवाज کټ شو سدي وې
ویما دا غټ سجن چې تاسو سره زموږ خبرې وشوي زموږ ډېر ارمان چې تاسو سره زموږ خبرې وشي او ځار قربان وګوره خبرې دوه شوي نن ورځ ځان سره نن ورځ ځلې پدا دستا کې وټاکا تاریخي ورځ دخه لکه ورځ دستا ګوره په دې ورځ دستا ما سره خبرې وشوي او جی بس ماتما د شکر د خبرې منځ سره والله کو زه پوه شم په دې خپل تعریفونه باندې یا الله ته ټلیفون د لاینونو سې کې کړې زما دا تعریف زه په کلو غوګلو دا یو میسج ټایپ کا میسج ټایپ کا ماته رولې کې پلیز زی بار بار ونی आवाज دې بیخي ګولا داسې او چې په کډېرم غوګونه مونږ ورته داسې کړلو داسې کړل وای فای اډو کنیکټ نشو ډېر مننه چې تا ټلیفون کال وکړو د ستاینې او د مینې لپاره ډېر زیات مننه خجی خبرې کیږي ډېر زیات کیږي او روز شو کې نن سبا د کار روټین داسې شو ستړیوالې دومره زیات شو دومره منډې تړلې زیات شو چې تم دک پرابلم د ټولو نه زیات کیږي بلکې ډېر ډیزیزز خوريږي سپریډ کیږي روست دروازه بيمارۍ زیات کیږي خو زه بده مې چې کم ډاکټر لزی اول ته مریضانو ورته ها د دیم دومره ډیر مریضان دي او د دیم د اوس ریسنتلی زما یو وراره وته د ترور د زوی زوی مې دي 5 ایز د روز او هغه د سیو افته کې دنه دنه هغه په سترګو پر دی راغله اوس ډاکټر هغه ته اپریشن نه لیکلی دی دوه سترګو برغه اپریشن ورکو ته ماشو نه یار 5 ایز از نثینګ یار لکه بیماری دومره رغه کیږي عجیب شانت شوې عجیب ټولې ها تاسو څنګه هغه دا تپوس په کولو چې لکه بیک امو شو لګز امو شو دی میګرین دا پاره تاسو سره لکه دا سکیور دی ځکه چې دا نن سبا ډیر زیات انکلودینګ وذ اس وذ اس اینڈ سب سے پہلے جس نے اپنا سبق یاد نہ کیا اس نے جو ہے تو کچھ نہیں کیا اچھا سی شی دے لو جلدی جلدی لے بریک بریک اچھا داس ہوا ہے زو خطلا ما جی وڑو کے شانتے بریک اخلو زر لاڑو زر واپس آ جی کون نہیں ہے اچھا نہیں ہے ڈراپ ہو گئی ہے سوری جی بخن اخواڑو تاسو دو زیات انتظار کو خو مونږ په بریک باندې تلو واپس تاسو کال ملو کې نو وری زمونږ به کال اخلو بالکل ہے نا ہاں رازو او سوال رازو بالکل سوال رازو میگرین والا میگرین سر مونږ سره دا هډیکس ریلیټډ هم ډیر مونږ سره پیشنټ راځي اکثر وایي چې نیم سر باندې درد یا سروایکو جنیک هډیک دی نو اصل کې مونږ بیا ټول اسسمنټ چې اوکو نو اکثر د دې ټینشن د وجیم سټرس د وجیم دا ټول دا مسل چې کوم ګټ شولډر مسل سی ام مسل شولډر مسل د دې د وجې اکثر مونږ سره چې مونږ کلا دا ورټیبراز اور دا ګلایډز ورکون دي کوم ډیر پین لکه پینفولی نو دا اکثر پین چې دا ټول د دې نه بره ټریګر کیږي نو مونږ سره ډیر ریلاکسیشن ټیکنیک سی چې کم ما درته وي چې آی کې مونږ پی وی ایم مسلز ریلیز کو هارت پیک ورکی دو اصل کې دا ټول اکثر میگرین خو چې اف تاسو میډیکل ایم بی بی ایس ریلیټ کړی هغه الګ باغی تاسو ته مطلب پورا سمپټمز اور سمپټمز سمپټمز دا غی بخپل الګ ایم هغه ریلیټډ به تاسو ته ایکسپلین کړي مونږ سره چې پیشنټس اکثر راشي چې دا هډیک راځي سر درد راځي نو اس ایم بی مطلب ڈاکٹر للاڑ شی ورتا میڈیسنز ور کی مونچ دل تراشی مونگل مسلز مسل زګورو مونگل دا خپل چری سنٹرل پی اے ور کو یونی لیٹرل بالکل ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے وینوس خی ٹک ٹاک سو کے اوچت نه مونږه اصل افدان له خبرې کو زمانو سپنا دے سپنا دے آها میرے سپنوں میں آتی ہے ایک لڑکی سنگے سپنا دغه او تاسو دغه غټ فین یم تاسو مړی زیات پوښیه ته زما غټ فین یې کو غټ فین مې او که تاسو دغه غټ فین یم تاسو هم دا فین د خبرو ډیر کولی نه ملاو تاسو کول نه ملاوي بزغه د ګور امید په دنیا کای مې اخر د ته ملاو شو سبا مې پزله د سدا سي ارمان خبره چې تینن کول غواړي دا خبرې کول زما امي دا نو هغه د مور مسله ده کنه دملا دملا د مورو مسله ده ها جی نو ڈاکٹر ورته ویل چې ساله کومور چې ایم ار ای لکه ورته لیکلی نو هغه ایم ار ای مو کو او دا غی لکه وی چې تاسو له کملا مور لکه نږدې شوی تاسو اپریشن وکړي نو زما مور نو او په دې کلا جنې مو کو چې دا یې ام دې زیات یو خورو نو هغه چې لکه ډاکټر وی چې څه کوچ اپریشن وکړ نو کامیاب کیږي او د څه تل دی نو څنګه تاسو موږ څه وایې چې موږ څه وکړو سید زما په خیال خو اپریشن نه دی کول پکار ځکه چې ایکسرسایز سره تھراپی سره په خپل ټیک شي خو خیر ډاکټر صاحب بس ته پوس کول غواړي تاسو دینه د ملا د مهرو دا مسله سونه ټایم نه ده دا دو کال کی ټیک شو د دې دغه ته مطلب مونز وغیرہ کې ورته تکلیف ډېری ته نو کې تکلیف نه نشته نه نشته نه ځکه د ملا مسله بس
ٹھیک شو دا مہرو دا مسئلہ دا دی یو پیرا مطلب ٹھیک شو دا سمنگ سر ڈیر پیشنٹس راضی چے دی تے ڈاکٹرز دا مطلب او وی ورتا چے آپریشن وغیرہ اوکے خودی منگل خام خا بیا زمون چے کم ڈاکٹر دے زمون ڈاکٹر محمد بن افسر جان اگے منگ سر چے مطلب زاہی سر ٹریننگ کو نو اگے خام خا گی یو پیرا تسلی دا پارا اگے لراشی چے مطلب سر دا شان منگ تے لگا آپریشن خبر کی ہے کنا نتاسو دا ڈاکٹر سوک ڈاکٹر محمد بن افسر جان ڈاکٹر محمد بن افسر جان سے چدی دل تپی خبر کی کینی تا سو خپل مور یور واز دل تدی لراولے نو اگے بیو گوری دا اگے مطابق پوت ایکسرسائز خو نو انشاء اللہ دا اپریشن ضرورت بن پیخی گی صحیح دا مطلب مون سر ڈیر پیشنٹس راشی چے اپریشن ورتو خو اگے بیا چ دا ایکسرسائز اس کی ڈیر خشی مطلب اگے آپریشن نمخ کی خام خا زمون ڈاکٹر راضی چے یو تسلی دا پارا ڈیر بات کی آپریشن نمخ کی ایکسرسائز سرا بالکل اگر خکی دی شو بیا ڈائریکٹ دا آپریشن سے ضرورت صحیح شو جی تھینک یو تھینک یو او زما خیال آپریشن ندی پکار دے نا اگر کامیاب اوم ندی فرسٹ اف زمون سر ورتا چکل نٹی کی گیا دا کہ اینڈ آپریشن ڈیر اینڈ دا گدے مون سر دا سی ریسنٹ کی پیشنٹ راغلے دا راغلے وچ ڈاکٹر ورتا آپریشن ویلو خواہ اسلام آباد میں صرف مونگلا دے لراغلے وچ سر نے ریکمنڈیشن اس یو پیرے وچ تا سو سوائے سر ورتا ایکسرسائز وغیرہ کو دای پین ڈیر حد پورے کم شو نو اخی وچ مطلب زما پین کمی گی اور ز خرابے گم نو رہنا آپریشن آپریشن کے مرتا اکثر ڈاکٹرز ہوئی چدا بیا کامیابی گیا نہ مکمل 50 50 50 نہ دے دا دا کم از کم کذب وے منو دا 80 او دا مازیرو کے دو چانسز زم بیل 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 دے کی دا وی چی ویاب بالکل پاتشی او بالکل چی پاتشی نو اب تے بالکل پیرالائز بیا پکا چی جو شی کنا بیا محتاج جو شی زکہ چی دا کو دا وی چی مطلب خام خا چی سوگ دا سی اپریشن ہوتی ایک دم اپریشن مطلب اکثر پیشنٹ دا فیر نہ چی بس زبا خراب شم نور خراب آپریشن تغاڑ کی خزم خام خا فیزیو تا مطلب خام خا یو فیزیو تھراپسٹ نہ ریکمنڈیشن ضروری فنن سبا خلق دا ایون دا شاٹی کدا چ کم تاسو شاٹی کا ارکن نسا چی دی دلم چی ڈاکٹر نہ لاش نہ گوتے ڈائریکٹ سجیس کی جی آپریشن آپریشن کے دا بالکل آپریشن زخم شاٹی کا خوز امون ان کو دیکھا مطلب سونا چ زب پریکٹس کرا غلم شاٹی کا پیشنٹ سری مکس ڈیر امپروو شوی دی اور ڈیر خدا غ شوی دی انٹل نہ لس چ ساسو پورا رگ بن شی یا ساسو بائیلیٹری یا ساسو سی شورا چی بیا مونگ دوائی خود کم پوری مونگ نکی گی مطلب مونگ کو اینڈ پوری مونگ پین او ما سر مونگ سر دا مہرو دا چھ سنگا ڈسک ایشو سر راشی زمون دا پیشنٹ ڈیر زیاد امپروف شی دی بیا سیشنز مونگ ورکو پیکیجز ورکو آخی بیا پیکیجز واخلی اور ڈیر خشی خو زمون ایز یو پاکستانی نو مطلب فال اپ دا ایکسرسائزز چھے اگر ڈیر سٹک نی آگی ویچ بس ٹک شو بس ٹک شو زمون پیشنٹ ویو ڈیر زیادہ خشے ہوا مطلب ما اگر ما اوبیسٹ ہوں خو لکا مونگ پی ڈیر کوشش ہو کو مونگ ڈیر دگا کڑا نو بیا کشن مارتم چی ما ورت ویلو چی منز بنا کے جو لگا دا ٹی ٹی دا کار بڑے نے اگا چی ٹک شون ڈیر خوشحال نے چرتا منز کرے دی ولاڑ او ٹی ٹی دا ٹی اگے پین واپس سی واشو ایکسرسائز از امپری خود نو چرال نہ بغیر اصل کی واپس اگا پین سلی نے پی ایون ایکسرسائز کے لگاڑی کی روانی کنا او دا منز ٹائم شی رغش نو اگا تو خو ایو کے خو اگا سیٹسفیکشن نے ملا وی کی ما بجالے ما اگا پیشن ما تی چی سجدہ نے لگم نو ما تے چری مطلب خوان مرتم بی بی اس دل خوان در کی چتا واپس تا دا پین دم خو مونگا کیو بلا مسلم دروز مونگا چک سو پوری ایکسپینسیو میڈیسنز نی اگشتے او مونگا خزان کی نور کار نی جوڑ کڑے مونگا خوان در کی لگا چ مونگا لا شو ڈاکٹر لا شو وی تو مونگا تڑ سد وی نہ لگا وی تو مونگا تڑ سونے نہ مونگا تڑ سخکاری نہ کنا دی وجنا پیشنٹ تا ایٹ دی اینڈ چ اسسمنٹ ہر سو کن مونگا یو لگ یو 5 10 منٹس کونسلنگ کو لگا پیشنٹ خام خا ورتو چ دا مسئلہ ورتا ایکسپلین کو دغه کو زمون نیم ٹریٹمنٹ ال ٹیک شی چکل پیشنٹ ڈاکٹر انٹریکشن ډیر خوشی او پیشنٹ ته پوی کی په هر سبانی پوی کی نو اکثر مون ته پیشنٹ سوچ باقی ډاکټران مون ته داسې نه کوي مونږ لکه مونږ هغه پوره ټی پوی کو چې سم مسئلہ دا سم مسئلہ نه دا دا و سونه ټکیږي سونه ودا کی مونږ ته چې ٹائم بدا اخلی نو دا چری لکه دا کونسلنگ او دا ډیر ضروری نو هغه هغه ستاسو خبر چې خامخ اکثر مونږ ته وی چې دوايي را لنه راکوي نو مونږ دا پوي چې دوايي هر سال دوايي نه دی مینا هغه سره بس کې وی و او راو منه ما او دا خو هغه نن سبا خو هغه کیسه دا اکثر په یو دا بوچ کله وته ورنه بلغه کې وته سم لوچ یک د چپاغه نو باسي وای چې دلته په یو ری په بلی وباسي اکثر مطلب هر څه علاج دوايي نه دا خیر دا ورزشونو کې ټیک نو بس یو پرچ هغه یقین مطلب دا فیلډ دا
سوچ پہلا اویئرنس نو اس اویئرنس راضی رو رو یقین بپی مطلب دا پختگی مطلب ٹائم باقی نو چاو دے سر آرام اشتا کر اس ہو مطلب فیزیو فلو فیزیو پیشنٹ فلو ڈے رضیات شوی دا مطلب زمون چو سے من کو نو من تا پتہ لگی چ دا اسی واچے پیشنٹ فلو زما پل دا لمبیگو تکلیف تے لائک سٹل زما گوئنگ ان لمبیگو شی نوز چ سونا تکلیف دے یو دا دے دام دا شرٹی کا دا دی یو فارم دے دا ٹول نو ما چ دیکھ پل پ ایکسرسائز ٹھیک کرے دے کنا ایکسرسائز نیو نو کنا چ سب کے اس میں سر بس سو کوم لگا چا پتہ نہیں شگی وس کی غریب ایون چ ڈاکٹر نو ما تا جواب را کو ما تے ویل چ بس تب اس پپ ویل چیئر اے تب اس پپ زما کاو کنا لائک دا تقریبا 15 ایئر بیک بلکہ نہیں اگے نزیات خبر ادا نو دا ما تا دونا سخت تکلیف ہو واش روم تلل رات لل پاس دل چ دا سے بشم نو دلتا با پاتشم چ ولاڑ بم بس ولاڑ بم بیا دونا بیارا رات لے چوس چی سم لما نو بیا با پاسے ہی سو کر نو با ایکسرسائز زان ریکور کر پلا پٹ پٹ کور نہ کوئی اجازت نو پٹ پٹ آگئی بچے ٹول آفس اس تا آگئی تا بلا لزب ادرے دم دیوال سر با میرو رو لگ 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 یوگا چی سو زما ایکسرسائز زو آگا ما ٹول سٹارٹ کرنو ما خپل کیور پخپلا ہو کو آگا سر او آئی ویش چی ہر خز دمر حوصلہ ہو کی حوصلہ پکار دا مینا او خپل بیماری پخپلا جدی پاور چی دے کنا کلا پوری نہیں نو دا ڈاکٹر چی ناس سے کنا دام ستا سن نشی کولے بٹ وین یو ویلنگ چی یس انٹرنلی چی ما کے دونا پاور شتا یس آئی نو آئی یوز مائی پاور نو بس بیا بکی گی آو چی زد دا سی کین ہم چی آو جی مالا خو بس ڈاکٹر جواب را کو چھ بس تو خود خب قبر کو لاو کو تے پکی او دا زما په خیال د ټولو نه غټ شکست چې کله ته د جون نه خوره زما م کو تا د ډاکټر وی چې بس سبا ته مړکی کنه خو ته بیا مغنن تیرې اغنن به ته دومره اکټیو تیرې چې ته اغه سبا ارمانونه کې چې رس ما پرون ورس په ډیپریشن کې تیر کړه مینا گیو اپ گیو اپ چې دې کنه گیو اپ زمونږ په نه په اسلام کې دې چې نه به کې زکه چې زمونږ په جون کې داسې غرازي او الله تعالی چې داسې امتحانونه اچي بیمارې صورت کې سپه تکلیف صورت کې سو نور دا سی اگزام چی مونگ ناخلی نو آغا گوری چی زمان انسان چی دے آغا سنگ ٹیکلنگ کئی آغی سرا آغا آغی نسنگ زانو سمرا آغا برداشت کئی نو گٹا علاوی کنا چی تا آغی نا بہر روزی بہر روزی خواہ ڈاکٹر صاحب نتا پوس کو چی کلا دا کور کے ڈاکٹر روی کنا نو دا آغی نا بیا ما شا اللہ چی دے خاندان طول تو را تو شی کنا او دا پیشنٹ نزیاد بیا دا آغی خپل خاندان طول چی دے دا آغی پیشنٹ کی کنا دا سی کی گی بلکل کی گی زی چی سا ایونٹ لڑاڑشم یوزوالی زی ایونٹس دوم رنا اٹینڈ کم کچھ ان کیس لڑم یا دا غم یا خادی دا سی خام خاراشی یو با ماتا وی زما ملاکی تکلیف دی بل با ماتی تک دا فیزیو کی یو دادا چی پورو پروپر اسیسمنٹ بکے مطلب میڈیکل خدا سے چی الٹرا ساؤنڈو کا ایم آر آئیو کا تاستا یو ڈائیگنوسس یا تو تسا میڈیسن ریکمینڈ کے میڈیسن آن دا سپورٹ تسا میڈیسن اور کچھ فیل آلو دا چلے گی بٹ ان فیزیو لکا تبا پروپر اسیسمنٹ کے تبا گورے کم مومنٹ کے پین دی اگر ایکارڈنگ بتو پورا داگا کے اس تو یو وعدہ کی اور زو واقعی کلا کلا چی کلا فیزیو سیٹ اپنا اخوا یو پیشنٹ ٹریٹ کوم ایون خپل کالج کے برا کلاس کے ماتا سٹوڈنٹس ہوئی چی میں ماتا دا تکلیف تھی نو اگا یو یو گیپ راشی ستا پتا گا کی لگا تو یو سیٹ اپ کے چی سنگا تو فیزیو مطلب اسیسمنٹ کے ٹریٹ پروپر یو رگی کنا سیٹ اپ نو اگی کبستا مائنڈ ہم چلی گی ستا سر موڈیلیٹیز ہمی تو آن دا سپورٹ تبا ویچ سنا سوکا نو داسې هنګ شي بندا بیا مینس کې ایکسپیکټیشنز هم دومره ډیر چې دا بوس ما ټیک کوي مطلب نه بس دا بوس زبر جادو جادو کې چرا بس مینا ته ناس ته نکریزو کې ها ستا موډ د چزه انجوای کم خپل لایف دا نکریزه انجوای کما نکریزه ولا ګوم ډانس ډولکی اخوا دی خو او یو کس تیرا شي تاسو رکی نه ناملا تکلیف مې دې سره بس چل کو تیرا له لګو ګور کنه اور ز د دومره حیران شم چې لکه دل ته بزوس کې ټایم چې رکو ته لاړ شي یا پشار راشه دا څنګه بکیږي نو هغه ټایم بس ورته چې کله اوبیس پیشنٹ یو واقعي زخر ته پہلے امدا وزن نو کم وزن کم کې نیم کار خدا وزن دی ګټ نو راته اکثر تقریبا زړه تم دل ته خصوص نشم کړ هتا سو کور تر راشي یا تاسو زما سیټ اپ مطلب زمو کلینیک تر راشي نو دا ما سره کیږي اکثر وشي نو زما ماته ماما ام دي ته بلګي چې یا مال سره ازینه یاد اوس زړه تم دا اوس سیټ اپ دا سینه دی اوس چې کالم دا سی پیشنٹ اوس چې دا کالز رالو نو لکه دی اوس اغنیم پیشنٹ کو ہمیشہ داسی آدھی ادھوری خبر ہو آدھی ادھوری بل دا پیشنٹ دا یو سوچ تے کنا چیز ڈاکٹر لارشم بس دی دی ما تو ایچ نیم ہسٹری ما ور گنی بانے پوئی شو نور تبا پوئی سنگا چی ما اوس ہوئے لے پا کال باندے چی ایٹلیس تا سو پورا خبر اکوے اس مونگ تا ہو پتہ نا لگی چل تسر آوان دی اوس دا مالا خندازہ کر آتلا پرونے کی صدر تا کم زلک بازار پوری تلی اما آل تا زمائیو ڈیر اولڈ سٹوڈنٹ ما تا ملا شوا نو امال تا ادھرے دا خوا نو ما تا ویو گورا
وګوره دا دا بالکل داسې شوم داسې شوم ملاو مل مینټین خو دې ساتلې دي وی بالکل ستا د دینه دوه بچی مې موشو سټې ما داد یې غدي خو ته ماته لګ دا وایا اوس دکان کې ولاړ یو دا کنورسیشن زمون شاپینګ کې لګیا دی شاپینګ هغه کې شاپ کې نو ماته ایته لګ ماته دلته ولاړ یو چې زه دا داسې کوم نو دې کې به زما دا دونه دا کم شي دا به څنګه وشي نو زه یو سیکنډ له دکان ته مې وکتل هغه سیلز بوایز ته مې وکتل او داسې مې وکتل نو ما هغې ته وویلې مل دلته تا ته وخیم دا ګوره دا هغه معصومیت وي او هغه انسان ګوره لکه وي ډاکټر مسیحا وي که نه الله تعالی هغه په لاس کې شفا ورکړي او هر یو فیلډ سره ریلیټډ وي خو پیشنټ چې ځینې امید باندې ځي او ځینې ځینې پکې داسې معصومه پیشنټ راشي چې بس هغه وایي چې زه دې ډاکټر ته مخامخ شم او زه دې ټیک شم نه دا خو هر څه پرې زما موما ورته وایي راشه دا لګو ګوره ایونټ کې ماما ماما لکه زه ټیک شو مطلب پوهېږم هر څه ماما ایونټ کې څنګه چې زما لور ډاکټر دا بتا اور زما ماما لکه هغه خوشحالي کنه یو دغه اکثر زما بابا وای چې داسې یو پیشنټ داسې نظرته بابا لکه ګټنو یې نو پهل ماته لګ ایم آر آی خو یا دغه خو چې دا مسله ساده داسې ورته خو زما ماما اکثر لار شي لګدا وګوره کنه خیر دې نظرته ماما او قتل وکړه ماته هیڅ مسله خو د دې یو پراپر طریقه پراپر طریقه مطلب اکثر زما اور بل دا چې زما پیشنټس کې یو دام ډیر دغه چې اکسرسایز ورته اوخه بس راشي چې تکلیف مې نور سیوا شو اکسرسایز دې کړي چرته دې پسخ زما کوي نه کوي صحیح پوزیشن صحیح پوزیشن کوي زما اکثر د ملات د اکسرسایز اکثر مونږ ورته ورکو نو خو زمون غلطه کې چرته مونږ ورته نه وای چې داسې زی به استعمال یا میټ واچ یا اخی پس سخت زما کوم کې نو زه ورته دا لکه غلطي لکه مطلب پیشنټ او شي ته اکثر مونږ ته وای چې لکه نه پويږي یا څه دغه نو زه ورته اکثر تاسو پوزیشننګ شو تاسو ټیکنیک پوسچر پوسچر شو تاسو چې کم زه تاسو ایکسرسایز کې اغه زه ډیر مې کوي سافټ پکار دینه کم کم زه باندې کې دام ډیپند کې تاسو ډیر مې کوي ثانک یو مینا څه خوندې او کوم داسې خسته خبرې وشوي غپم روان دي خو اخر لکه چې زه سون هغه وی کنه چې تاو شي تاو شي تاو شي وي چې زی نه بازو لبر راځي واو ټیک شو ایکسرسایز ته برازي زه بازو کې زم جیم کولاوم دا غره غره چې زی نه بازو لبر راځي نو دا پني چې ولې دا چرته ګرځېد چې واپس م بازو لبر بازو ته برازي اوس زم مل ته کولاوم جیم چې په کار دی شال ته بیا زه ستاسو دا متل چې دل ته پوره کیږي نو لکه ما خبره رااله چې ایکسرسایز ډیر زیات ضروری دی پل هیلث خیال ساتل ډیر زیات ضروری دی نو د ټول هر څه د سویر تکلیف ته کیږي به خو به خامخا الله طرف نه راغلی یا مونږ نه شو درولې بټ دا وی چې کم از کم مونږ هغه تکلیف لا 90% مات ورکو شو بالکل بس وای جی اې د نال خبرنامه وګه خبرنامه جی ختم ډیر زیات موسم کا حال بتایږي مینا مینا شمس थैंक यू सो मच फातिमा डॉक्टर फातिमा ډیر زیات مننه بیسټ ویشز دی ساز او ساز سټوډنټس لپاره هم جی او اوس په مونږه اخلو اجازه کړه کمره اچھا جی اوس مونږه اخلو اجازه روز به تاسو سره ملاقات کیږي ان شاء الله بل هفته پس خو د زیارت پر ورځ به ان شاء الله زو روز په کیټو ټي وی باندې راځو اغه ډیر خسته بڑا سونه جی پروگرام ته سي لازم نه کو جی 8 to 9 لایو 8 to 9 لایو اچھا جی او زه به سبار اعظم د ینګ سره د نوې سوچ سره نوې امید سره ان شاء الله تر هغه پورې مونږه دعاګانو کې یاد ساتي الله ٹاٹا پامان بائے بائے